تاسو دپاره دا خبره ضروري ده چې تاسو که داسې ناشنا کس تاسو ووینئ چې یاره هغه تاسو نه پیژنئ او تاسو له څه څیز درکوي، ټاپي درله درکوي یا درله چینګم درکوي یا درله بل د خوراک څیز درکوي چې یاره راشه او دا څیز واخله، نو د هغه کس خواله به تاسو قطعا نه ځئ. صحیح ده؟ د هغه کس خواله به تاسو نه ځئ که هغه په ګاډي کې، که هغه چېرته په لاره کوڅه کې رواني، که هغه چېرته په بل ځای کې او تاسو ته اواز کوي او تاسو یې پیژنئ نه، نو د هغه کس خواله به نه ځئ. صحیح ده؟ تاسو په دې خبره پوه شوئ؟ د هغه کس خواله به نه ځئ. دویمه خبره دا ده چې کله تاسو سکول ته ځئ یا مدرسې ته راځئ یا د سکول چوټي شي کور ته راځئ یا د مدرسې چوټي شي او تاسو کور ته ځئ، نو تاسو د ګروپ په شکل کې ځئ. د ګروپ په شکل کې ځئ، یو کس یا دوه کسان د سکول نه هم مه راوځئ او مدرسې نه هم مه ځئ. صحیح ده؟ ځکه چې دا خلک ګرځي راګرځي او بیا چې کوم دی نو داسې کله چې یو کس وویني نو د هغوی هېڅ پته نه لګي، څوک یې ګاډي ته وخېږي، څوک یې وتښتئ، دا حالات چې کوم دی نو ډېر زیات خراب شوي دي. نو تاسو چې په ګروپ کې ځئ نو بیا تاسو ته به مسله نه وي، تاسو به محفوظ یې. صحیح ده؟ د ګروپ په شکل کې به سکول ته هم ځئ، د سکول نه به هم واپس کور ته راځئ، مدرسې ته به هم د ګروپ په شکل کې ځئ او د ګروپ په شکل کې به راځئ. یوازې به نه مدرسې ته راځئ او نه به سکول ته ځئ. خبره باندې پوه شوئ؟ دویمه خبره دا شوه. درېیمه خبره دا شوه چې کله تاسو داسې ناشنا کسان ووینئ چې هغه چاته اواز کوي یا چاله څه ورکوي یا چې کوم دی نو هغه څوک راتښتوي یا څوک چې کوم دی نو هغه سره ساو په خوله باندې ورته لاس کېږي یا ورته ټیشو چې کوم دی نو هغه پوزې ته نیسي، نو دغه کس چې کوم دی تاسو نوټ کوئ او باقاعده نورو کسانو ته اواز کوئ، چغې وباسئ، خلکو ته اواز کوئ چې یاره دا چې کوم دی نو سړی دی یا سړی چې کوم دی نو ماشوم چې کوم دی هغه تښتوي یا ماشوم اغوا کوي، نو د دې خبرو خیال ساتئ. صحیح ده؟ بل دا چې کله تاسو په کورونو کې زنانو ته هم دا خبره وکئ چې داسې چنګڼیانې یا داسې ناشنا خلک یا ماشومان هغوی له د شپې ځای هم مه ورکوئ او هغوی چې کوم دی په خپلو کورونو کې هم مه پرېږدئ، په خپلو کورونو کې هم هغه مه پرېږدئ. په مټه کې داسې حادثات راغلي دي، زنانه چې کوم دی نو په کور کې وله پناه ورکړې ده، د شپې چې کوم دی نو هغه باقاعده د هغوی غلا شوې ده، د هغوی بېعزتي شوې ده. نو داسې په کورونو کې داسې ناشنا ښځې که هر څوک او تاسو ته هر قسمه خبرې وکړي او مجبوري ده ته خپله بیان کړي، نو په کورونو کې ووایه چې داسې قسمه زنانه تاسو په کورونو کې مه پرېږدئ، شپې ته یې هم مه پرېږدئ، هسې هم مه پرېږدئ. صحیح ده؟ بل دا چې تاسو د هغوی نه څیزونه اخلئ نو تاسو په بازار کې ځان نه د هغوی په ځای باندې څیزونه اخلئ. صحیح ده؟ دا څیزونه کورونو ته راوړي او دوی باقاعده د هغې ریکوري کوي چې یاره په دې کور کې څومره ماشومان دي، نارینه شته، نارینه زنانه پکې څومره دي، دا ټول ډیټیلز تاسو د کور نه اخلي او باقاعده د دوی بیا نور کسان یې ورسره بیا چې کوم دی نو هغه په کور باندې راکوم کولی شي، غلا هم کولی شي. نو تاسو داسې قسمه که هغه ماشومان وي یا دغه شانتې زنانه وي، چنګڼیانې وي، کپړې خرڅوي یا لوښي موښي خرڅوي، نو تاسو د هغوی نه دا څیزونه مه اخلئ، باقاعده د خپل ځان حفاظت کوئ. ټیک شو؟ په دې خبرو باندې عمل کوئ، د چا خواله به نه ځئ، د چا نه به څه څیز نه اخلئ، کور ته چې ځئ یا سکول ته چې ځئ یا مدرسې ته راځئ نو د ګروپ 4 5 6 کسان چې کوم دی نو هغه یو ځای کېږئ او مدرسې ته یا سکول ته راځئ. ټیک شو؟